لکه یو دیهاتی واقعه کې راځي باندې چې دی راغل دی د بیت الله نه طواف کوي خانه کعبه نه ګیر چاپیره ګرځي طواف کوي دا الفاظ شروع کړي دي یا کریمو یا کریمو یا کریمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دا الفاظ واورید نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا کلمات خوښ شو نبی علیہ السلام دا شروع کړل یا کریمو یا کریمو یودم آغا دیهاتی آغا غصه شو او دا مخی داسی رواړو د غصې نه تک سور شو او وی چې ته زما پیخي کوي خو چې څنګه نظر په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ولګید نو یو دم یخ شو غصه ختم شو لکه سکورټ باندې چې اوبه واچي او وی چې ای ځوانه ستا حسن او ستا ښایست زه ډېر زیات متاثره کړم کنې ما به ستا شکایت خپل پیغمبر ته کړی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وایي چې عجیبه سړی خپل پیغمبر هم نه پیژني هغه دیهاتی ورته وایي نه ما لیدلی نه دی ملاقات می ورسره نه دی شوی خو ایمان می پې راوړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي زه مبارک چې ستا پیغمبر زه ستا په خوا کې ولاړ یم چې دا خبره وکړه سړی ډېر پښیمانه شو او یو دم هغه په خپو باندې اخته شو او معافي غوښتله چې رمانه خو غلطي وشو نو ډېر صحابه کرام هغه داسې وو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخ ته په کتو ایمان راوړل دي نه څه بیان اورېدل دي نه څه تقریر اورېدل دي دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه په حسن کې دا یو کمالو لکه شاعر هغه وایي کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بارک جب ایک عنایت کی نظر ہو جائے جب ایک عنایت کی نظر ہو جائے ماحول پہ جادو کا اثر ہو جائے تم زلف بکھیڑو تو سما ہو شب کا تم زلف سوارو تو سحر ہو جائے جب ایک عنایت کی نظر ہو جائے ماحول پہ جادو کا اثر ہو جائے وہی کلا چت چاہتا نظروں کی چاہتا گوری نو پاغ باند دا سے اثر اشی لکاغ باند چ جادو شی اور دور پسی وائی تم زلف بکھیڑو تو سما ہو شب کا تچ زلف پا مخ باندې را خورې کی لکه چې تک تورش پشی تم زلف سوارو تو سحر ہو جائے او تچ زلف اغه د مخ نه لري کی نو لکه چې نور روخیږي داس یو حسن دی داس یو کمال او جمال دی عبدالرحمن بابا او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بارک اشعار وی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بارکی هغه اشعار ویل دي او هغه اشعار هغه ډیر زیات بهترین اشعار دي سی ویل دي وی گل زما ریحان زما ستا رخسار زلف دی گل زما ریحان زما ستا رخسار زلف دی ستا رخسار زلف دی گل زما ریحان زما مشک زما زعفران زما ستا د کوڅې خاورې دي ستا د کوڅې خاورې دي مشک زما زعفران زما دا پیران شیخان زما ستا په غم کې نرسي ستا په غم کې نرسي دا پیران شیخان زما دا اشعار دي